قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. درود شریف آیا. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. زمان خوگ اسلام عزت مند مشرانو کشرانو دوستانو رونو پا بعضی جمعوں کے رتزا دا قرآن عظیم الشان دا بعضی سورتونو معنا تفسیر مقصد او دا غیر فضیلت بعضی وقت بیانو ناغی کمی او ددری مقصد وی او هغه مقصدونه می ټول د الله د رضا د پاره وي. یو مقصد می پکې دا وي چې دا کم والو سورتونه دي د قرآن شریف نو دا اکثر د ائمه حضرات چې کم زمون امامان دي دوی په مانځه کې وي نو چې په مانځه کې وي نو موږ ورته غوږ ایښي نو موږ هغه مزه کوي هغه خوند کوي او آغا اللہ تا قبول دی چی دا دی منس پا مقصد او پا مانا باندی تپیگی او که دا منس پا مقصد او پا مانا باندی تپینی نو ٹک دا آغا فرض خود ادا شو خو چی دا منس دا کم مقصد دا پارا اللہ منگ لرا لے گلی دا آغا مقصد تا پی انسان نرس او آغا مقصد سچی دی اخو دیر مقاصد دی خو دا طولو نو وی مقصد او دا ټولونه اهم مقصد او اوچت مقصد دا دی چې موږ د خپل رب ته ورنږدې شو ځکه د رب حکم دی کنه نو چې ته د چا حکم ومنې نو په هغې هغه خوشحالېږي کنه نو دا مونځ د الله حکم دی خو د دې مونځ مقصد څه دی چې دا تاسو پکې دومره ډېر سبق وایې سورت فاتحه پکې وایې بیا پکې سورت وایې بیا سبحان ربی العظیم وایې بیا سبحان ربی الاعلی وایې بیا تحیات وایه دی که سو آیه تاسو نو دا دی پا مقصد لگزان پی یول پکار نو یو مقصد می دا دی صورتونو چی دا کم والو صورتونو را تازه بیانوم یو دا مقصد وی چی تاسو مانزه که دا آئمه وی نو طالب بیا خوان در خیزه که تا پی پیشی وی نو یو مقصد می داوی دوی مقصد می داوی چی قرآن اللہ رب العالمین منگا استاسو دا ہدایت دا پارا را لے گلی دی دا رہنمائی دا پارا را لے گلی دی دا کامیابی دا پارا را لے گلی دی او دا کامیابی آواز دا آخرت نا دا دنیام دا نو دی قرآن کی اللہ منگا سوی دی سغوالی دا دی سم مقصد دی نو دویم مقصد میں رتداوی چی یر دا خبری دا قرآن ویلی کیگی چی دی که منگتا اللہ رب العالمین سویلی نو چی دقا خبری زمنگ استاسو پا ذہن کے کل رالی دا قرآن خو یو آیت خو پریدا یو حرف دا دا انسان دا کامیابی و دا کامرانے لوی زامن دی
ضامن موږ څه ته وایو؟ ضمانت کړی شوي، یعنی د دې په ذریعه به انسان الله ته رسي. نو زده کړه په موږ او تاسو باندې لازم ده. نو د دې د وجې نه ته د بعضې صورتونو زه په دې جمعو کې بیان کوم. پکار دی دا یاد ساتئ چې الله دا قرآن را لېږلی دی د الحمد نه تر د والناسه پورې. نو موږ له پکار دي چې موږ په دې ټولو ځان پیږو. خو دا زموږ بدقسمتي ده، دا زمونږ لویه بدقسمتي ده، دا زمونږ لویه کمزوري ده چې موږ په قرآن باندې ځان نه پیو. نو چې څومره د قرآن نه لرې کېږو نو دومره موږ د بربادۍ او د ناکامۍ په لارو باندې روان یو. نو دا خو زمونږ په موږ په علماو باندې دا لازمه ده چې دې خلکو ته د دې قرآن بیان وکړي، او په خلکو هم دا لازمه ده چې د دې علماو نه ووري. خو دا موږ بدقسمته یو. ته به څنګه بدقسمته؟ نو د بدقسمتۍ لویه نښه خو دا وګورئ چې تاسو په دې خپل مساجدو کې وګورئ. دلته خو شکر دی خلک ډېر راشي، خو زموږ په دې مساجدو کې د جمعې جمع یو صف یا دوه صفه وي. ولې؟ موږ زده کړه نه کوو، د زده کړې په طور باندې نه راځو. نو د هغې په وجه باندې موږ د الله نه نور هم لرې کېږو. نو کوشش به زموږ او ستاسو دا وي چې څومره علماو ته کېناستو د هغوی خبرې مو واورېدې، انشاءالله دنیا کې به هم کامیابي او آخرت کې به هم کامیابي. الله دې په دقه موږ له د عمل کولو توفیق راکړي. چې کومه سلسله راته بعضې جمعو کې زه بیانوم د سورتونو، په هغې سلسله کې نن د یو سورت بیان راته کوم. د قرآن شریف په ژبه کې او د قرآن شریف په لهجه کې دقې سورت ته سورت الشمس وایي، سورت شمس. دا د 13مې سپارې کې یو سورت دی او په 15 آیاتونو باندې مشتمل دی. مکه مکرمه کې نازل شوی دی. خو د دې سورت یو 3 مقاصد وره او ډیر زبردست مقاصد وره. یو خدا وره چې دې کې الله رب العالمین د یو ډیر لوی مطالبه منګ او تاسو ته حکم کړی دی، او بیا راته دا ویلی دي کو دغه مطالبه تاسو ومنله نو کامیاب به سربالا به د کامیابی په لویه پوړۍ به ختلی او کو نه منله نو د ناکامۍ لوی دلدل ته به پروزې. خو دلته زه یو خبره کوم او دا خبره به د زړه په غوږو باندې لږ روړجانه واورئ چې د کامیابۍ دا لاره یې موږ ته ښولې ده چې تاسو به کامیابیږئ. نو د دې کامیابۍ نه مخکې دا یو خبره واورئ، دا ډېره عجیبه ده. د دې کامیابۍ نه مخکې الله رب العالمین قسمونه خوړلي دي، قسمونه. او څو قسم یې خوړلي، دا یو ناشنا خبره واورئ. دا ګورې زه راته څه دا ناول او ډایجسټ ته نیم لګیا، دا د الله رب العالمین کلام دی، کلام. او دا صورت تاسو ته موږ وي اکثر امامان یې په دې جمعه کې هم وایي او په دې منځونو کې هم وایي او تاسې اورئ او اکثرو ملګرو ته دا صورت یاد هم دی، خو په مقصد باندې نه یې پوهېږي. نو د هغې لویه خبره دا ده چې موږ هغې کامیابۍ ته نه رسو. اوس چې الله د کامیابۍ دا لاره موږ ته ښولې چې ته به کامیابې، نو زمونږ او ستاسو دپاره یوه خبره هم د الله دا کافي وه چې الله وي ته کامیابې، خو تا چې دا چل وکړه بس دا زمونږ دپاره کافي وه. او ته ناکامې کو تا دا چل ونه کړه دا زمونږ دپاره کافي وه. الله داسې نه وي، بلکې الله رب العالمین د دې کامیابۍ او د ناکامۍ ښودلو دپاره الله رب العالمین یو نه دوه نه درې نه څلور نه پنځه نه شپږ نه اووه نه 11 قسم الله خوړي. الله اکبر. ته د الله په ذات یقین وکړې فاروق جانه چې دا صورت زه بعضې وخت ویم نو دا بدن مې ورپي چې الله 11 قسم وخوړل. د الله د قسم ته اډو ضرورت شته هم نه چې الله وایي یو ښار کوه ښه بس د الله رب العالمین خو حکم داسې حکم دی چې هغه لاین آف آرډر دی، بس الله وایي کوه ښه. خو الله د دې نه مخکې 11 قسم وخوړل. د 11 قسم نه پس بیا یې جواب قسم دغه کړی دی چې کامیابي په څه کې ده. نو دا خبره ډېره زیاته اهمه ده، دا خبره ډېره زیاته ضروري ده
ناول الله یولس قسم وخوړل بیا د کامیابۍ لاره وښوله چې کامیابېږي به په دې باندې او که چېرې دا لاره د اختیار نه کړه نو تباهي خو تباهي دې څنګه ده نو دا په قرآن شریف کې د الحمد نه راواله تر د والناسه پورې الله مختلف قومونه راوستي دي خو په هغې قومونو کې د یو قوم بیان کړی دی چې هغوی ونه منله نو هغې قوم سره ما څه چل وکړو نو د هغې قوم قسم الله بیا بیان کړی ده واقعه یې بیانه کړې ده اشاره یې ورته کړې ده قسم الله خوړلی دی بیا د قسم نه پس الله د کامیابۍ لاره ښولې ده او که دې ونه منله نو الله وی تبا کوم به دې څنګه به دې تبا کوم نو د یو قوم بیان الله کړی د هغه قوم درته زه بیانومه چې هغه قوم الله د تباهۍ په کومه لاره باندې ورغوستي دي چې نه یې ده منلي نو ګویا ما ته وګورئ بس هغه صورت شروع کومه ګویا د دې خبرې دا مقصد دی چې دا کامیابي ګوره ډېره زیاته ضروري ده دا کامیابي ګوره ډېره زیاته اهمه ده چې الله اول یولس قسم الله خوړل بیا د کامیابۍ لاره وښوله او که ناکام شو نو الله وی بیا به د داسې بربادوم د یو قوم بیان یې کړی دی نو وروڼو موږ به خپل دقې کامیابۍ دپاره هر قسمه سرتوړ کوشش کوو چې موږ او تاسو کامیاب شو الله دې دقې کامیابۍ له موږ او تاسو راولي دا د قرآن شریف صورت دی صورت شمس شروع الله رب العالمین داسې کړې ده چې اول الله قسمونه خوړلي دي نو قسمونه یې څنګه خوړلي دي بسم الله الرحمن الرحیم الله وی والشمس وضحاها خو دلته یو خبره یاده ساتئ الله دلته په نور قسم خوړلی دی د هغې په رڼا یې قسم خوړلی دی بیا نور قسمونه خوړلی دي خو په مادي شیزونو باندې خوړلی دي دا یاد ساتئ الله لاین آف آرډر دی الله هر څه کولی شي او په هر څه قسم خوړلی شي ما او تا دپاره دا جایز نه دي چې سیوا د الله د نوم نه علاوه په بل قسم وکړو دا به څه ده یاد ساتئ د الله د نوم نه علاوه په بل قسم ناجایز دی حرام دی دا زه د خپلې پښتني معاشرې خبرې کوم زما د په پیر بابا قسم وي پیر بابا ښه انسان دی زه د هغه تکذیب نه کوم نه د هغه سپکوالی کوم خو په پیر بابا قسم نه کېږي په پیر بابا قسم نه کېږي زما د کاکا صاحب وي زموږ بعضې خلک وي په کاکا صاحب باندې قسم نه کېږي زما د نیموړی بابا وي ما د پیغمبر علیه السلام وي بعضې وایي زما د مور په سر قسم وي بعضې وایي زما د پلار په سر قسم وي بعضې وایي زما د ستا په سر قسم وي دا ټوله ګناه ده دا به وایه نه قسم به صرف د الله په ذات باندې هم د ضرورت په وخت کې هسې به څه قسمونه به هم نه خورئ د ضرورت په وخت نو الله قسمونه خوړلي دي خو په الله دپاره هر څه جایز دي زموږ دپاره د الله د ذات نه علاوه بل څوک جایز نه دی نو الله قسم خوري والشمس وضحاها زما د قسم وي په نور باندې او د هغې په رڼا باندې نور تاسو ګورئ دا د راختلی دی او تاسو یې وینئ د الله رب العالمین د قدرتونو نه یو لوی قدرت دی دا الله انوار دا انوار د الله رب العالمین د قدرتونو نه یو لوی قدرت دی او زمون مخلوق ته ډیر زیات ضرورت دی موږ مخلوق ته ډیر زیات ضرورت دی زیر دا بیانوم خو دا انوار د الله د قدرتونو یو لوی نښه ده ته به وایې څنګه نو خیر دا خو د دې ماهر فلکیات چې کم د دې افلاک و ماهرین دي د هغوی نه تپوس وکړئ خو زه یې تاسې مختصر ویم چې موږ او تاسو برکته جسې په دې دنیا کې اوسو نو د دنیا دا ځمکه ډېره زیاته خواره ده چې کوم ځای کې اینډ آف دی ورلډ د ځمکې هغه آخري حد د موت تا نه دی معلوم په سوونو په زرګونو کیلومیټره په لکونو کیلومیټره دا دنیا پیلاو ده خو چې په دې کومه دنیا کې موږ اوسو که نه نو د دې دنیا نه دا انوار ستا دا ساینسدانان وي چې 14 لکه چنده لوی دی الله اکبر زما په دې بدن ویښتو درېږي 14 لکه 14 چنده نه 14 سوم نه اسا جانا 14 زرم نه 14 لکه چنده دا انوار د دې ځمکې نه لوی دی الله اکبر رڼا یې موږ او تاسو ته رارسي په څومره وخت کې رارسي یو څو سکنډه زموږ دا 14 لکه چنده لوی دی او کوم ځای دی زموږ ستا د تصور نه بهر دی
زمو ستا د سوچ نم بهر دی خو هغه رڼا الله رب العالمین دې انور له دا طاقت ورکړی چې په څو سکنډه کې دغه لار دا رڼا موږ ته رارسي دا د الله د قدرت دی یا نه نو الله به ځکه قسم خوري یو دا شو دویم نمبر دا ده چې ته وې د الله د قدرت نښه ده نو فایدې هم ډېرې زیاتې دي ستا د دې انور نه زموږ بدن ته د بعضې څیزونو ضرورت دی په هغې کې یو د مختلف ویټامینو ضرورت دی یو ته ویټامین ډي وایي ویټامین ډي په دې دا ډاکټران خپېږي زما او ستا بدن ته چې د دقې ویټامین ډي ضرورت دی نو دا ته په ټیپرو باندې اسده نشي حاصلولی دا ته په مولو او په چرګانو په دغه په مټرو نشي حاصلولی دا به د دې نور نه تا ته حاصلېږي نو یو فایده پیدا ده چې زمونږ او ستاسو د بدن بقا دا په دې نور باندې ده یو دویم نمبر دا ده چې زمونږ دا اډوکې دي اډوکې د دې اډوکو د مضبوطوالي دپاره د دې نور موږ او تاسو ته ډېر زیات ضرورت دی خو دا نور نو زموږ ستا اډوکې بعضې وخت نور وي خو زموږ د دې بدن نه هغه حس الله وباسي نو د بعضې خلکو د بدن اډوکې هغه رجېږي نو د دې نور دویم نمبر فایدې دا ده چې دا دغه زموږ د بدن د اډوکې دې سره مضبوط دي او دریم نمبر فایدې دا ده دا ګورې زه ستاسو د دې سیزدانانو د دې ډاکټرانو خبره کوم د شریعت او د دین هغه خبرې بدلې دي زمونږ او ستاسو په دې بدن کې قوت مدافعت دی قوت مدافعت د یو څیز رامنې کول داسې مرضونه دي چې هغه ستا په دې بدن حمله کوي خو ستا په دې بدن کې ورته قوت مدافعت په انګلیش کې ورته څه وایي تیمورجانه لالا یې دا قوت مدافعت دا ستا د بدن کې د دې نور د برکته د قوت مدافعت موجود دی خو دا نه وي یعنې په موږ به زر دا مرضونه اثر کوي نه د نور دا منې کړي دي د نور دا منې کړي دي او دغه شانې نور هم ډېرې زیاتې فایدې دي دا یې دا ګورې ستاسو سیزدانانو خبره کوم زموږ دا بارانونه راځي لکه اوس الحمدلله بیګا د رحمت نه ډک باران شوي دی الله دې زموږ دپاره د رحمت وګرځوي دا باران چې کیږي نو دا باران داسې نه چې دا اوبه موږ باندې راوورېدي دا ستا د سیزدانانو دا ستا دا کوم چې د ماهر فلکیات دوی وایي دا د سمندر نه آبي بخارات اوچت شي آبي بخارات اوچت شي چې هغه آبي بخارات اوچت شي هغه په وریځو کې بدلی شي او هغه وریځې راوشي په تا نو دا آبي بخارات چې ستا دپاره دا سمندر جوړي دا د دې نور د برکت نو نورې پیدې خو زما نورې پیدې دا پرېږده شیشې دې ولې اخېستې دي شیشې نو د هغې د برکته تا ته دا د بجلي میلاوېږي خشته مزېداره بجلي د دې نور د برکته چې کله را باندې نور را نه شي وي شیشې کار نه کوي الا هذا القیاس الله رب العالمین وی چې زما د قدرت وی مظهر دی نو والشمس وضحاها زما د قسم وی په انور او زما د قسم وی د دې په دې رڼا باندې دا تاسو والقمر اذا طلع دا راته مختصر وی ما غوښتل چې هغه په وخت کې تیرم شو والقمر اذا طلعها او زما د قسم وی په سپوږمۍ باندې اذا طلعها چې دې پسې رسترو د څوارلسمې سپوږمۍ دې نور پسې دې خوا نور پروزي اخوا خشته مزېداره رقیبې سپوږمۍ روخېږي نه الله وي زما د قدرت دقه ډېره لویه نښه ده او د هغې هم ډېرې پیدې دي لتعلمو عدد السنین والحساب ته پې لګیا حساب کتاب هم پکې ستا دا د روژه راله او دا د روژې ته یو میاشت دقې میاشتو باندې حساب کتاب کې لګیا دی او دویم نمبر فایدې دا ده دا راته زه ګورې ستاسو د ډاکټرانو خبره کوم نور کومې کتابي خبرې راواغېستې نو جمعې به تېرېږي د دې هغه پیدې به ختمېږي نه دویم نمبر خبره دا ده چې د دې سپوږمۍ په ذریعه باندې موږ او تاسو لګیا یو دا میوې خورو دا دانې خورو دا سبزیانې خورو دا وغیره دا هر یو څیز یو خپل خپل مزېدار خوند دی او مزه ده اوس دا خوند پکې الله څنګه راولي دا ستا دا سیزدانان وي ستا د سیزدانانو خبره کوم چې دې میوه کې دا خوند اچول دا د دې سپوږمۍ د برکته دا ستا د سیزدانان
الا هذا القياس سو صبرت دقه ویما نو الله رب العالمین دویم نمبر خبر ادا کوي چې والقمر اذا تلاها زما د قسم وی پس پګوي باندې چې دارو کیږي والنهار اذا جلا خبره مکوي والنهار اذا جلاها کو ترتیب کی غلطی گم فاروق جان راتا وایا والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها او زما د قسم وی پرد باندې اذا جلاها چې دا کلی مزیدار رڼا شي وګوره څومره کلی رڼا ده الله رب العالمین ور روخي جو رڼا شو ورځ را له کلی رڼا کړه تا ته پکې هر شی واضح کاری دا الله وی زما د قدرت وی نه خداو کو نه ده کو زه ټول شپه ټول عمر شپه راولم وای فاروق جانا قل ارایتم ان جعل الله عليكم الليل سرمدا الى يوم القيامه من اله غير الله ياتيكم بليل تسكنون فيها فلا تبصرون فاروق جانا الله وی کو ټول عمر ما شپه راوستا سوکشته چې ورځ راولي قل ارایتم ان جعل عليكم الليل سرمدا الى يوم القيامه من اله غير الله ياتيكم بضياء افلا تسمعون اقل کار نه لې کومه ټول شپه شپه کړه سوکشته چې ورځ بکی ما ټول ورځ کړه سوکشته چې شپه بکی نو ورځ او شپه را روانه ده الله وی زما د قدرت وی نه خداو کنه دا والنهار اذا جلاها زما د قسم وی پرز باندې چې کله دا کلی مزیدار روان ورته واللیل اذا یغشاها او زما د قسم وی په شپه باندې اذا یغشاها چې ارس پټ کی شابه شپه چې راشي نو سجان خپل کوتم رته پتیار کې نخکاری ولی الله ارس پټ کړ نو شپم د الله رب العالمین د قدرت وی نه خد ذکر الله په قسم والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها الله بل قسم دا خو زما دې په دې اسمان باندې قسم او زما دې په هغه ذات باندې قسم چې کوم ذات د اسمان جوړ کړ الله په خپل ذات اسمان ته وګور څنګه اسمان دې نو خدای پاک نو وخت چې وینو زه به تاسو ویم چې د الله رب العالمین دې قدرت ته وګوره خو به د قرآن شریف آیات ځان ته راړه د قرآن شریف آیات ځان ته راوړه چې دا اسمان الله په کومه طریقه پیدا کړی دی ته پکې څه کوږوالی معلومولی شي وایا تبارک الذي وای بيده الملك وعلى كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا الذي خلق 7 سماوات طباقا واسمان الله پیدا کړی دی ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت تو کوږوالی پکې معلومولی شي وګوره وتا ما ترى من خلق الفتوات فرجع البصر مله یو ځل وتا بیا وګوره پکې معلوم کا کوږوالی ثم مرجع البصر بیا وتا وګوره بیا وتا وګوره بیا وتا وګوره ينقلب اليك البصر خاسئا طالب خپل نظر راضي واپس او هغه بس شي وي نامراد برازي تعالی ته پکې اس قسمه کوږوالی نشي پیدا کولی نو الله وی زما د قدرت نه خدو کنه دا والسماء وما بناها زما د قسمی په دې اسمان باندې او د دې په جوړېدل باندې والارض وما طحاها او زما د قسمی په دې ځمکه باندې چې تعالی مزیدار خورا کړی دا ساده ضرورت مطابق یې جوړه کړی دا زمونږه برکت خان راغلی دا سوات نه خدای کو چې د زه طلاق شو کوټي په غر ختی نشو دا لولا دا جوړه دا پلان کی دا ډیګری دا نه ازمکه الله رب العالمین همواره ستاد ضرورت د پاره خپل جوړه کړی دا والارض وما طحاها ته په خپل ژوندۍ لګیا دی خپل ضرورت ژوندۍ په خپل نور د ازمکه مله چې د الله قدرت راړي ته به د ازمکه اوسم څنګه د ازمکه ګوري دا ګول دا ستاله زندانان وي خو الله ستاده لپاره یو مقدار د لپاره خورا کړی دا ته لګیا یې خپل فیدالې دا الله د قدرت وی یا نه خداو کو نه د فاروق جان وایا والارض وما طحاها زما د قسم وی په دې ځمکه باندې او د دې چې چا خورا کړی زما د په هغه ذات باندې قسم دا قسمونه یاد ساتي غوري دې جواب قسم سره ونفس وما سواها او بیا الله قسم کوي زما د ستا په دی وجود قسم چې ته الله د کوم قدرتونو وما سواها
او چې کوم ذات برابر پیدا کړي تا په دې خپل وجود چرته سوچه زه ته بعضې وخت ستا د وجود متعلق بعضې خبرې کومه زمونږ دا وجود د الله د قدرتونو لویه نښه ده د الله د قدرتونو لویه نښه دې سر ویښتونه راواله تر د خپو د دې نوکه پورې د بدن یو اندام د الله د قدرت لویه نښه ده معمولی شان تا کې فرق راشي قسم دې دا زما نوک دې نوک سجانا چې کم رب بالا دا نوک را کړی دی هغه رب خو را کړی دی خو که دا ټول مخلوق را جمع شي داسې نوک بالا نشي را داسې نوک بالا نشي را دا نوکه پورې خبره کوم ګوته پرېږده بند پرېږده لاس پرېږده مټې پرېږده سر پرېږده سترګې پرېږده غوږونه پرېږده سپېږمې پرېږده زړه پرېږده او دغه شان پلپوس او معده وغیره دا پرېږده ستا به څوک داسې درکړي الله وایي ونفس وما سواها ستا دغه ښکلي وجود چې چا برابر کړی دی په هغه ذات مې دغه بیا الله رب العالمین وایي ته خو مې پیدا کړې 11 قسمه الله وخوړل دلته ته یو خبره را مخکې کړه نو اوس چې دا دومره قسمونه الله وخوړل الله وایي فالهمها فجورها وتقواها ته مې پیدا کړې دې دنیا کې نو بیا مې تاله یو اختیار درکړ بیا به تاله یو اختیار درکړ او هغه اختیار څه شی دی تا ته لاره وښوله فالهمها وی خوله تا ته زه هغه طالبانو هغه معنا نه کوم ستاسو هغه معنا کوم فالهمها فجورها وتقواها تا ته ښه لاره مو ښوله او تا ته بده لاره مو ښوله او هغه د قرآن او د حدیثو په ذریعه باندې اوس ستا خوښه ده ته کومه لاره اختیارې دا تاله اختیار درکړو لکه بالفرض وخت ملاغه دی لاړ یو مثال فاروق جانه ویم دا زموږ ستا دا نظر دی ما تاله اختیار راکړه دا نظر استعمال کا اوس دا اختیار هم راکړه چې دا نظر استعمال کا ته د خپلې مور ته خپل پلار ته د رحم او د کرم او د مهربانۍ په نظر باندې وګوره چې دا زما مور ده او دا زما پلار دی تا ته یې لاره ښولې ده دا زما مور ده او دا زما پلار دی او زه د دوی نه پیدا یم او تا ورته د رحم او د کرم په نظر باندې وکتل نو ګوره دا نظر دې تا ته الهام کړی دی د ښو د بده د خیره ته دا چې دې مور ته وګوره د نظر او د کرم په نظر باندې ورته وګوره نو زما دې د خدای په ذات باندې قسمي د رسول الله مبارک د حدیث دلان دی دقه یو ځل کتلو باندې به الله تعالی د یو حج او د عمرې قبول کړي شوي ثواب الله تا الله وکتل تاله دا طریقه ده او همدا نظر دی او ته بار ته ووتې او پردی یو خور او پردی یو لور او پردی یو مور را روانه ده دې خوا دې مور ته وکتل الله رله د حج او د عمرې ثواب درکړ فالهمها فجورها وتقوا لارم او فجور ادار ته وکړه چې دقې ښځې ته دې وکتل نو د رسول الله مطابق د حدیثو مطابق دا دغه دی چې پردې زنانه ته د شهوت په نظر وکتل نو عینانې تزنیانې ستا دې سترګو زینا وکړه فالهمها فجورها وتقوا واړه لارې راته وښولې اوس به دا تیز زده کې اوس چې دې عمل وکړه د الله دې ومنل او د الله رب العالمین احکاماتو باندې دې عمل وکړه نو څه چل به وشي چې چا دغه احکامات ومنل د الله یره په دې زړه کې راوسته دی انسان کامیابی ومونته نو قد افلح دا 11 قسمه چې الله خوړل د هغې جواب قسم دا دی چې قد افلح من زکاها کامیاب دی هغه انسان چې ځان یې پاک 11 قسمه الله خوړل د 11 قسمونه پس جواب قسم دا دی ګورې کامیابي هغه ده چې تا ځان پاک قد افلح دا هغه جواب قسم دی چې 11 قسم یې راته مخکې وخوړل نورونو دا خبره ډېره اهمه ده چې قد افلح من زکاها کامیاب دی هغه انسان چې ځان یې پاک د څه نه پاک ما ته وګورئ د شرک نه پاک الله سره څوک شریک نه کړ چې زما رب دومره لوی دی زه به د سره څوک شریک کوم ځان یې دا کفر نه پاک دا دویم نمبر سټیج دی دریم نمبر دا دی چې ځان یې د غټو ګناهونو نه وساتو پاک یې کړ ځان یې د وړو ګناهونو نه وساتو دا سړی افلحا فاروق جانه فلاح څه ته وایي کامیابی ته
فلاح څه ته وایي؟ کامیابۍ ته. تا ته به اوس دغه نه وایي تیمور جان به راته نه وایي چې حی علی الفلاح. کامیابۍ له راشئ، فلاح له راشئ، کامیابۍ له راشئ. حی علی الفلاح، قد افلح، دا سړی کامیاب دی، سربالا دی. دا څوک کوئی جواب را نه راکې؟ او زه دومره چغې وهم نیمه ګنټه مې وې ته ما ته یو خبره نشي کولی. دا څوک وایي؟ په مینه ووایه دا څوک وایي؟ الله وایي. دا ستاسو په دې خولې باندې ذکر راولم چې دا کامیابۍ دا خبره الله کوي. قد افلح من زکاها، چې چا دا خبرې ځان کې راوستي د شرک نه، د کفر نه، د ګناه نه ځان وساته، دی کامیاب دی. وقد خاب من دساها، او ناکام دی او برباد دی چې چا ځان پلیت کړ، چې چا ځان خلوب که پلیت یې که، دا ناکام دی. په شرک، په معصیت، په ګناه، په کفر، په ګناهونو ځان ککړ که، الله وی تباه و برباد دی. دا الله وی. الله وقد خاب من دساها، تباه و برباد دی هغه کس چې ځان یې خلوب کو په دې ګناهونو کې ځان راوړ. اوس رونو دا څوک وایي؟ یو جواب راکې. او الله یې څنګه وایي؟ الله داسې نه وایي چې قد افلح. الله د دې نه مخکې 11 قسم وخوړل. یا دا جواب قسم ډېره هم دی. ما خو تاسو د الله قسم ته ضرورت هم نو، خو یو نه، دوه نه، درې نه، پنځه نه، اووه نه، 11 قسم الله وخوړل چې ګورې ځان کامیابۍ ته راوله. د توحید دا کلمه ووایه، د کفر نه ځان وساته، د معصیت د ګناه نه ځان وساته، کامیاب به. او که د معصیت او د ګناه او د کفر نه ځان ونه ساته، تباه او بربادي. مثال یې راته ووایه. الله وی ډېر دي مثالونه، ډېر دي. یو مثال راته وایي، یو مثال یې دا وره چې کذبت ثمود بطغواها. یو قوم تیر شوی دی، هغې ته به یې ثمودیان وي. قرآن شریف کې وایه فاروق جانا په 8 سورتونو کې د دوی مفصله واقعه ده. اوس وخت نشته چې زه راته هغه واقعه بیان کړم، صرف هغه اجمالا خبره به راته وکړم چې ثمودیانو الله وله ناشنا باډې ورکړې وي، طاقت یې وله ورکړو، کورونه به یې داسې جوړول چې وتنحتون الجبال بیوتا فارهین، او نور آیاتونو کې راغلي غټ غټ داسې کورونه به یې جوړول چې د دې آیات هغه آخري مقصد به راته دا بیان کړم چې حیران به وته خلک، او ستاسو د پښتنو په ژبه کې به دا ووایم چې سر نه به یې ټوپۍ پرېوته. ولې؟ کورونه په غرونو کې ځان له جوړ کړي. دا الله په قرآن کې وایي. داسې طاقتور قوم و، داسې مضبوط قوم و، هر قسم راحت ولا الله رب العالمین په قرآن کې په 8 سورتونو کې الله د دې بیان کړی. ما ولا ورکړو. نافرمانی شروع کړه، کفر شروع کړه، د الله رب العالمین بغاوت شروع کړه، ځان یې پاک نه کو. وقد خاب من دساها، په دې ګناهونو کې ورلل. صالح علیه السلام و تعالی رب العالمین راولېږه چې دا شی مه کوئ، تباه و برباد کېږي. هغوی وی نه کوو به. وی الله وی الله وی کوم الله؟ وی هغه بره ذات چې دی. وی د دقې الله د دې ذات یو نښه خو راولېږه که نه، ستا د پیغمبرۍ دلیل به څه وي؟ وی څو کمه ما ته وګورئ. وی زمونږ د سترګو دروان دی به یو اوښه پیدا کړي. دا الله په قرآن کې په 8 ځایونو کې ویلي دي اوښه به پیدا شي. بیا د هغې نه پس زمونږ مخې ته به زمونږ مخکې لنګه شي، بچی به پیدا شي. موږ به ستا قدرت، ستا د رب قدرت ومنو. هغه شانو شو دا الله په قرآن کې په 8 سورتونو کې بیان کړی دی. الله رب العالمین یو عجیب الخلقت اوښه پیدا کړه. د غر اولقېده، د غر نه اوښه راووته، او د دوی د سترګو وړاندې هغه لنګه شو، بچی یې راوړو. دوی په خپلو سترګو باندې ولیده، لګیا و د هغوی دپاره. هغه به دغه وي دا ما د الله نښه تاسو له راوړه، د دې دپاره به م خوراک به م کو او خپل څښاک به م کوي. قرآن شریف کې الله په مختلفو صورتونو کې وخت کم دی، زه راته هغه تفصیلي واقعه به بیا چېرته بیان کړم. خو الله رب العالمین وایي شرب ولکم شرب یوم معلوم. تاسو هم د خپلو چینونه یو ورځ یې دوی له مقرر کړه، یو ورځ یې دغې اوښې له مقرر کړه. هغه ظالمانو الله دا قدرت یې ونه منه،
چې وی نه من هغه اوښې راواغېشته هغه اوښه د هغوی یو ظالمو هغه مړه کړه حلال یې کړه هغه بچی یې وله ملک قدار ابن سالف د هغه غالبا نوم دی او چې هغه اوښې مړه کړه او د الله د قدرت او د طاقت ته ځان ورمخکې کو ځان یې پاک نه که ځان یې پلید کو نو الله رب العالمین ورته اوس په دوی عذاب راځي نو دا ټول الله په قرآن شریف کې بیان کړی دي فاخذتهم الرجفة یو ځای کې دا دی او فاخذتهم الصیحة حضرت جبریل علیه السلام پې چغه واله او د هغې نه پس پې چغه خو داسې نه وه چې دا اوبې وې داسې چغه یې داسې چغه چې د انسان دا زړه بار ته روځي بعضې وخت تاسو وینئ دا جهازونه وي د انسان دا زړه بار ته روباسي چغه وي داسې مضبوط اواز کوي چې هغه اواز به څنګه الله د هغې دغه کوي چې فاغذتهم الصیحة چغه مې پې وواله جبریل علیه السلام پې چغه وواله د دوی دا زړونه بار ته راووتل او بل ځای کې الله وی زلزله مې پې راوسته هغه قوم مې داسې کړل چې هغوی لاندې او آبادۍ پې د پاسه قرآن شریف کې د هغې بیان دی نو الله رب العالمین غرق او تب ولې ځان یې پاک نه کړ الله وی داسې مه کوه تم لرې نه خو ته زما دا فرمانی کې یو ځل باندې به د باندې عذاب نه راولم جزوي به را باندې راولم وقد افلح من زکا وقد کذب الثمود بتقواها دروغ کړل ثمودیانو د نافرمانۍ په وجه اذ انبعث اشقاها چې د ټولو نه شقیق القلب سپیره انسان هغوی کې راغی نه هغه اوښه ووجله وایه فقال لهم رسول الله ناقة الله دا د الله د قدرتونو ناقه ده ګوره دا د الله اوښه ده ناقة الله وسقیاها پرېږدم چې دا خپل خوراک کوي فکذبوه فعقروها هغوی هغه دروغ وګڼله او هغې یې مړه کړه فدمدم علیهم ربهم بذنب الله درو نیول او د دنیا دپاره یو لوی عبرت وګرځو هغه زلزله م پرې راله او چغه م پرې راله ټول یې تباه و برباد کړل دلته چې موږ یو کار وکړو یو کس باندې ډز وکړو نو بیا م لمن فرار کوي منډې وکړو ځان چېرته سید ته کوو الله وی ولا یخاف عقباها هېڅ پروا مې را باندې الله وی مقصد مې راته دا بیان کړ ولا یخاف عقباها الله وی زما هېڅ یره نشته ومې کړل څوک به مې څوک هېڅ هم نشي کولی دا د دې صورت هغه معنی او تفسیر تمام مختصر بیان کړ د دې اصل مقصد چې خبره دا وه چې قد افلح من زکا ځان پاک کا ګورئ ځان پاکه کو ځان دې پاک نه کړو نو الله رب العالمین وی چې هغه قوم ما تباه و برباد کړی تا به هم تباه کړم تا به ماسې غرق کړم او داسې نور قومونه هم د دنیا نو الله په دې صورت کې دا خبرې موږ ته کړې دي په دقې سوچ او په دقې فکر باندې دا صورت وایې نو یو به د الله هغه ير ستاسو زموږ په دې زړونو کې کښېني چې زما رب هر څه هر وخت کې کولی شي دا ګورې ما راته څه د ناول او د ډایجست د قصو نه کړه دا د الله منزل کلام دی عظیم کلام دی دا صورت تاسو ته اکثر ملګرو ته به پکې یاد وي د دې صورت بعضې وخت تلاوت چې کوې دې سوچ او دې فکر ته یې ګورې مونځ به م راله خوند درکوي او دې زړه کې به یو یار هم راځي یو ترخه به م راځي او چې کله دې په دې صورت ځان پوه کړه نو سې د خاصیت هم وره تاسو جاله خاصیتونه یو څو راته بیانوم یو خو په حدیثو کې راغلی دی یو خاصیت خو په حدیثو کې راغلی دی چې زبردست خاصیت دی څومره خاصیت دی چې دا کوم راته ما ووی په دې سوچ دی دا صورت ووی چې دا کوم راته ما ووی په دې سوچ او په دې تصور دی دا صورت ووی که نه نو ما ته وګورئ د دې ځمکې نه راواله تر د اسمانه پورې د دې ځمکې نه راواله تر او د مشرق نه راواله تر د مغربه پورې دا ټوله خلا چې ته د سرو زرو د سپینو زرو ډکه کړي او دا د الله په لار کې د الله د رضا دپاره ورکړي الله به له دومره ثواب نه درکوي چې دا کم سوچ او فکر راته ما بیان کو په دې سوچ او تصور دی دا صورت یو ځل وي نو د ځمکې نه راواله اسمانه پورې د مشرق نه راواله تر د مغربه پورې چې څومره سونه دې قربانه کړې د دې نه زیات ثواب به الله د دې د یو ځل په ویلو باندې الله کوي خو دا به سوچ فکر کوئ ګورئ دغه سوچ او فکر سره به کوئ دا خو رسول الله مبارک وي او زمونږ بعضې علما وي ګورئ دا درته علما ویم او علما ډېر تحقیق کوي علما ډیر سوچ کوي علما ډیر فکر کوي
نو زموږ بعضې علما وایي چې دا سوچ او دا تصور دی وي او په دې سوچ او تصور دی دا صورت وي او په دې خپل بدن دی یو ظلم چوپ کړي نو بعضې مرضونه دی او ډېر خطرناک دی الله دې موږ او تاسو وساتي پای کې یو مرض دا فالج دی لقوا دا فالج دی دا فالج پر بدن راشي د چا دا یو لاس کار نه کوي د چا دا بل لاس کار نه کوي د چا خپې کار نه کوي د چا لاسونه کار نه کوي د چا بدن داسې فالج شي چې مفلوج شي وی هلکه په کومه دې په څه ورته وایي کومه کې پروت دی نو دا یاد ساتي چې په دې سوچ او تصور دی دویم نمبر فضیلت دا وره او دی وي نو قسم بالله قسم مې راته وخوړه چې د مرګه پورې به راباندې فالج نه راځي دا یو عجیبه کمال دا وره وایه به انشاءالله وتعالی دویم نمبر دا فضیلت دی او دریم نمبر دا دی چې زموږ دا بعضې مریضان په هغوی باندې مرګي مرض راځي دا شیم پکې مبتلا دی نو بعضې باندې مرګي مرض راځي دا زده که هلکه دا مرګي مرض راشي انسان د وس نه بعد دی دا د انسان خوښه نه وي دې په ځان باندې پوه نه شي نو چې کوم انسان د ساري یو ځل دا صورت شمس وي په ده به د مرګه پورې د مرګي مرض راني د دریم نمبر کمال دی او څلورم نمبر زموږ مولانا اشرف علي تانوي رحمهم الله لیکلي دي چې کوم سړی دا صورت شمس تلاوت وکړي او بیا زموږ زنانوي بعضې زنانوي هغوی ته اسقاط حمل راشي دا حمل نو د بعضې زنانو دا حمل ضایع شي نو چې کله د زنانه حمل راغی امید یې پیدا شو او په دې دی ولا یو وزله د پیدا صورت وي او اوبه دی ولا یا دی ولا پی یا دی ولا څه خوراک دم کړ الله رب العالمین به د دې د برکت نه د دې د حمل الله برقرار وساتي د یو څو خاصیتونه علماو کولی دي خدا به اله دا کار کوي زما عزتمند درونو چې دا ګورې په کم سوچ او تصور راته موي په دې سوچ او تصور یې وی ګورې الله به کار کوي د الله د لوی قدرت مخې ته ځان کول او د الله دا قسمونه او بیا دا چې الله وی کامیابی په دې کې ده چې ځان پاک کا د شرک نه د ګناه نه د کفر نه د معصیت نه د وړو ګناهونو نه کوشش وکړه د غټو ګناهونو نه کوشش وکړه د وړو ګناهونو نه چا ځان پاک الله وی دی کامیاب دی دا الله وی خو په دغه ګناهونو کې مبتلا یې نو الله وی ګورې تباہ او برباد نو دې ته به مونږ ستاسو انشاءالله سوچ کوو او چې دا علما یې په مانځه کې وي لږ به دقه سوچ او فکر ورته کوئ چې زما دا رب مونږ ته څه وایي او څه غواړي چې په دې سوچ او فکر دې وي انشاءالله چې دا څومره خاصیتونه مې راته بیان کړ الله به دې دا په زړه کې راولي یادوئ به انشاءالله که نه کومو کومو ملګرو ته یاد دی دروغ به ګورې راته نه وایې جومات کې ناست یې کومو کومو ملګرو ته چې یاد دی لاس اوچت کې شاباس زما خدا مقصد وي دلته خو چې مونږ راځو تعلیم او تربیت چې موږ څه زده کړو چا چاته چې یاد دی ماشاءالله چا چاته چې نه دی یاد اوس هغوی لاس اوچت کې شرمېږې ما دا خو موږ دلته لاس اوچت کې چې چا چاته نه دی یاد لاس اوچت کې چې چاته نه یاد لاس به اوچت ساتئ نه که نه ښکته کې به نه که نه لاس به اوچت ساتئ موږ رب سره واده کوو چې انشاءالله دا صورت په یادو انشاءالله ورسره ووایه او بیا به ځان په دې مفهوم او په دې مقصد باندې پیو چې په دې یو صورت ته ځان پې کړې انشاءالله دنیا دې هم ښه شته د آخرت الله دې موږ ټولو له توفیق راکړي درود شریف ووایه اللهم صل وسلم علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم یا الله ته زموږ د ټولو نه راضي شي الله زموږ د ټولو ګناهونه معاف کړي الله زموږ په ګناهونو د عفو او د درگذر قلم راکاږي او دا قرآن شریف چې الله تا موږ دپاره د هدایت او د کامیابی یو لوی څیز رالی خدای موږ په دې باندې پې کړي اولم په خدای زده کړه نصیب کړي او بیا په راله خدای د عمل کولو توفیق هم را نصیب کړي د دواړو جهانو خیر هم الله نصیب کړي د دواړو جهانو شر هم الله محفوظ کړي الہ العالمین هم د هر قسم آفات او بلیاتو نه وساتي څومره ملګري چې جامع مسجد حلیم آباد ته راځي خدای هر قدم یې په تله نیکۍ کېښودي خصوصا زمونږ د سوات نه ډېر ملګري راغلي زموږ برکت خان هغه د سوات قسم دې چې هغې ځای ته ځي یو ورځ به دې لګي دې صرف زموږ د مینې او د محبت دپاره هغې لرې ځای نه دي دغه شان زموږ نور ملګري دي د هغې بټکۍ نه لقمان هادي صاحب او وصال هادي صاحب موږ سره ډېره مینه محبت ساتي او ډېر په مینه او محبت باندې راځي الله دې دوی دا راتګ په خپل جناب کې قبول کړي او څه بعضې مشکلات دي
ارچته مشکلات راځي او د مشکلاتو نه لور کول لوی ذریعہ د الله رب العالمین ذات دی او دغه دعاګانې دي نو تاسو هغه زمون خصوصا هغه مرګونو ته عموما چې د چا مشکلات دي ټول ته دا دعا کوي چې الله دغه مشکلات په خوشحالو باندې بدل کړي او له د هر قسم آفات او بلیات نو ساتي او سید زله حاجتونه دي سره تاسو د ټول غزله حاجتونه الله په خپل جناب کې قبول او منظور کړي الله دې د خپل قهر او د غضب نو ساتي او د دوانو جهانو خیر دې الله زمونږ او تاسو د ټول نصیب کړي برحمتک یا رحم سنتو کې